تاسو څه وایئ خپل پښتنو ملګرو له؟ نه جی پښتنو ملګرو ته همدغه وایو چې کم انسان په پښتنو کې امن غواړي چې کم دی صبغت الله چې صبغت چې کم دی عبدالیر ڈی آئی جی چې کم دی عبدالرزاق ڈی ایس پی قاتلان غواړي نو هغه سره به همدغه بالکل جی راځي چې کم دی علي وزیر په شان د خلکو سره چې دا اتل شهیدان یې ورکړي وي هغه من وړي هغوی سره بلداسې کېږي بالکل موږ تیار یو موږ تیار یو راځئ چې دا کم دته ورکړي نو پښتنو ته خواست کوو چې امن به غواړو بالکل غیر قانونیت او لاقانونیت به نه کوو او په دې کې به حوصله نه بېرو زه نه پوهېږم چې ما بس سیند ته بوځي کم ځای ته مې ولې بس ته پلار مې زه خپل پلار نه ویډیو کوم چې کم ځای ته مې بوځي نو دا مسله نشته نو پرابلم مله زه خپل پلار نه ویډیو کوم کما ور سره بوځي ما ور سره بوځه نو موږ خو بهرحال په پښتونخوا پولیس او د هغو شهیدانو دا اس پی خورشید کور بالکل د هغه پرېکړې مزغی زما هیر نه دا مرګرو ډاکټر سید عالم دا پیښور نه گرفتار کو خپل کور نه گرفتار کو دا ټوله نفری راغلی دا دی پسې تا تاسو کتی شي احسان الله احسان هم دسی ګرځي او دا دامن غختون کې ډاکټر سید عالم میسود گرفتار کو د خپل کور نه اعتباد فیس سکس نه دا تاسو کتی شي دا ډیره غټه نفری راغلی دا او دې ځینې ډاکټر سید عالم میسود گرفتار کو اس مونږ ته پتی دا به هر چرته دا کمی تاڼي ته بوزي مونږ ته لګدا وای تاسو تاسو شرم کرو حیا کرو شرم کرو حیا کرو شرم کرو حیا کرو شرم کرو حیا کرو خبر دادا تاسو جی راځي تاسو څه وایئ خپل پښتنو ملګرو له؟ نه جی پښتنو ملګرو ته همدغه وایو چې کم انسان په پښتنو کې امن غواړي چې کم دی صبغت الله چې صبغت چې کم دی عبدالیر ڈی آئی جی چې کم دی عبدالرزاق ڈی ایس پی قاتلان غواړي نو هغه سره به همدغه بالکل جی راځي چې کم دی علي وزیر په شان د خلکو سره چې دا اتل شهیدان یې ورکړي وي هغه من وړي هغوی سره بلداسې کېږي بالکل موږ تیار یو موږ تیار یو راځئ چې دا کم دته ورته راځئ نو پښتنو ته خواست کوو چې امن به غواړو بالکل غیر قانونیت او لاقانونیت به نه کوو او
پدے کے با حوصلہ نہ بیرو زنہ پے گما چ ما بسن تہ بوجی گہ کم زتا میں بولے بستے لار میں زپ پلار نے ویڈیو کوما چ کم زتا میں بوجی نو دا مسئلہ دشت نو پرابلم مطلب از خپل پلار نے ویڈیو کوم کما ور سره بوزے ما ور سره بوزا نو بنگ خبر ال پختو د پختو خوا پولیس او دغه شهیدانو دا دا اس پی خوشیت کور بالکل دغه پرکړه مسغی زما هیر نه بالکل دا مرگرو ڈاکٹر سید عالم دا پی خبر نہ گرفتار کو خپل کور نے گرفتار کو دا ٹولا نفری راغلی دا دی پسے تا تاسو کتیش احسان اللہ احسان عمدہ سی گرزی دا دامن غختون کے ڈاکٹر سید عالم محسود گرفتار کو دا خپل کور نہ اعتباد فیس سکس نہ دا تاسو کتیش دا ڈیرا گھٹا نفری راغلی دا او دی زینے ڈاکٹر سید عالم محسود گرفتار کو اس مونگ تپتی دا بہر چر دا کمی تانی تا بوزی مونگ تا لگ دا ہوئے تاسو شرم کرو حیا کرو شرم کرو حیا کرو شرم کرو حیا کرو شرم کرو حیا کرو خبر دا پختنو مرگرو لا نہ جی پختنو مرگرو تم دگا ویو چی کم انسان تو پختنو کے امن واڑی کم دے سبحت اللہ چی سبحت چی کم دے عبدالی ڈی آئی جی چی کم دے عبدالرزاق ڈی ایس پی قتلان واڑی نو اخیر سر بندہ ہے بلکل جی راضی چی کم دے علی وزیر پشان دے خلق و سارا چی دے اطلا شہیدانی ورکڑی بھی آہا من واڑی اگو سر بندہ سکی گی بلکل مم تیار ہوئی مم تیار ہوئی راضی جی دا کم دے تاور راضی جی نو پختانو دا خواست کو چی امن بغوارو بلکل غیر قانونیت تو اللہ قانونیت با نکو پا دیکھے با حوصلہ نہ بیرو زنہ پہ گا ماں چی ماں بس انتا بوزی گا کم زتا میں بوزی بولے بس تے لار میں ازاق پلار نے ویڈیو کو ماں چی کم زتا میں بوزی نو دا مسئلہ دشتا نو پرابلم ازاق پلار نے ویڈیو کو ماں ور سارے بوزے ماں ور سارے بوزا نو بنگ خبر ال پختو د پختو خوا پولیس او دغه شهیدانو دا دا اس پی خورشید کور بالکل دغه پرکړه مسغی زما هیر نه بالکل دا مرگرو ڈاکٹر سید عالم دا پی خبر نہ گرفتار کو خپل کور نے گرفتار کو دا ٹولا نفری راغلی دا دی پسے تا تاسو کتیش احسان اللہ احسان عمدہ سی گرزی دا دامن غختون کے ڈاکٹر سید عالم محسود گرفتار کو دا خپل کور نہ اعتباد فیس سکس نہ دا تاسو کتیش دا ڈیرا گھٹا نفری راغلی دا او دی زینے ڈاکٹر سید عالم محسود گرفتار کو اس مونگ تپتی دا بہر چر دا کمی تانی تا بوزی مونگ تا لگ دا ہوئے تاسو شرم کرو حیا کرو شرم کرو حیا کرو شرم کرو حیا کرو شرم کرو حیا کرو
خبر تھا سوچی رہا تاسو څه وایئ خپل پښتنو ملګرو له نه جی پښتنو ملګرو ته همدغه وایو چې کم انسان په پښتنو کې امن غواړي کم دے سبغت اللہ چھے سبغت چھے کم دے عبدالیر ڈی آئی جی چھے کم دے عبدالرزاق ڈی آئی جی قتلان وڑی نو اخیر سر بندہ ہے بلکل جرا دے چھے کم دے وزیر پشان دے خلق و سرہ چھے دے اطلا شہیدانی ورکڑی بھی آہا من وڑی اگو سر بندہ سکی جی بلکل مم تیار ہے جی مم تیار ہے جی رازے جی دا کم جتا ورکڑی نو پختانو دا خواست کو چھے امن بغوالو بلکل غیر قانونیت تو اللہ قانونیت با نکو او پا دیکھے با حوصلہ نہ بیلو زنب پہ گا ماں چھے ماں بس ہندہ بوزی گا کم زتا میں بوزی بولے بس تے لار میں ازاق پلار نے ویڈیو کو ماں چھے کم زتا میں بوزی نو دا مسئلہ رشتہ نو پرابلم ازاق پلار نے ویڈیو کم کم ماں ورسارے بوزے ماں ورسارے بوزا نو بنگ خبر ال پختون د پختونخوا پولیس او دغه شهیدانو دا دا اس پی خورشید کور بالکل دغه پرکړې مسغي زما هیر نه بالکل دا مرګرو ڈاکٹر سید عالم دا پیښور نه گرفتار کو خپل کور نه گرفتار کو دا ټول نفری راغلی دا دی پسې تا تاسو کتی شي احسان الله احسان هم دسی ګرځي او دا دامن غختون کې ڈاکٹر سید عالم میسود گرفتار کو د خپل کور نه اعتباد فیس سکس نه دا تاسو کتی شي دا ډیره غټه نفری راغلی دا او دی ځینې ڈاکٹر سید عالم میسود گرفتار کو اس مونږ ته پتی دا به هر چرته دا کمی تانی ته پوزی مونږ ته لګدا وای تاسو تاسو شرم کرو حیا کرو شرم کرو حیا کرو شرم کرو حیا کرو شرم کرو حیا کرو خبر تھا سوچی رہا تھی تاسو څه وایئ خپل پښتنو ملګرو له نه جی پښتنو ملګرو ته همدغه وایو چې کم انسان په پښتنو کې امن غواړي کم دے سبغت اللہ چھے سبغت چھے کم دے عبدالیر ڈی آئی جی چھے کم دے عبدالرزاق ڈی آئی جی قتلان وڑی نو اخیر سر بندہ ہے بلکل جرا دے چھے کم دے وزیر پشان دے خلق و سرہ چھے دے اطلا شہیدانی ورکڑی بھی آہا من وڑی اگو سر بندہ سکی جی بلکل مم تیار ہے جی مم تیار ہے جی رازے جی دا کم جتا ہوتا رازے جی نو پختانو دا خواست کو چھے امن بغوالو بلکل غیر قانونیت تو اللہ قانونیت با نکو او
پدې کې به حوصله نه پیږم زنه پیږم چې ما بس انت بوزي کم زته مې بولې بس ته لار مې زه خپل لار نه ویډیو کوم چې کم زته مې بوزي نو دا مسله نشته نو پرابلم منه از خپل لار نه ویډیو کوم کما ور سره بوزي ما ور سره بوزا نو بنګ خبر ال پختو د پختونخوا پولیس او دغه شهیدانو دا دا اس پی خوشید کور بالکل دغه پرکړې مسغي زما هیر نه بالکل دا مرګرو ڈاکٹر سید عالم دا پیښور نه گرفتار کو خپل کور نه گرفتار کو دا ټول نفری راغلی دا دی پسې تا تاسو کتی شي احسان الله احسان هم دسی ګرځي او دا دامن غختون کې ڈاکٹر سید عالم میسود گرفتار کو د خپل کور نه اعتباد فیس سکس نه دا تاسو کتی شي دا ډیره غټه نفری راغلی دا او دی ځینې ڈاکٹر سید عالم میسود گرفتار کو اوس مونږ ته پتی دا به هر چرته دا کمی تاڼی ته پوزي مونږ ته لګدا وای تاسو تاسو شرم کرو حیا کرو شرم کرو حیا کرو شرم کرو حیا کرو شرم کرو حیا کرو خبر تاسو څه وایئ خپل پښتنو ملګرو له نه جی پښتنو ملګرو ته همدغه وایو چې کم انسان په پښتنو کې امن غواړي کم دے سبحت اللہ چھے سبحت چھے کم دے عبدالیر ڈی آئی جی چھے کم دے عبدالرزاق ڈی ایس پی قاتلان وڑی نو اخیر سر بندہ ہے بلکل جی راضی چھے کم دے روزی پشان دے خلق و سارا چھے دے اطلع شہیدانی ورکڑی وی آہا من وڑی اگو سر بندہ سکی جی بلکل مم تیار ہو جی مم تیار ہو جی راضی جی دا کم جتا ورکا راضی تاج نو پختانو جتا خواست کو چې امن به غواړو بالکل غیر قانونیت او لاقانونیت به نه کوو او په دې کې به حوصله نه پیږم زه نه پوهېږم چې ما بس انت بوزي کم زه ته مې بولې بس ته لار مې زه خپل پلار نه ویډیو کوم چې کم زه ته مې بوزي نو دا مسله نشته نو پرابلم منه زه خپل پلار نه ویډیو کوم کما ور سره بوزي ما ور سره بوزا نو بنګ خبر ال پختو د پختونخوا پولیس او دغه شهیدانو دا دا اس پی خورشید کور بالکل دغه پرکړې مسغي زما هیر نه بالکل دا مرګرو ډاکټر سید عالم دا پیښور نه گرفتار کو خپل کور نه گرفتار کو دا ټول نفری راغلی دا دی پسې تا تاسو کتی شي احسان الله احسان هم دسی ګرځي او دا دامن غختون کې ډاکټر سید عالم میسود گرفتار کو د خپل کور نه اعتباد فیس سکس نه دا تاسو کتی شي دا ډیره غټه نفری راغلی دا او دی ځینې ډاکټر سید عالم میسود گرفتار کو اوس مونږ ته پتی دا به هر چرته دا کمی تاڼی ته پوزي مونږ ته لګدا وای تاسو تاسو شرم کرو حیا کرو شرم کرو حیا کرو شرم کرو حیا کرو شرم کرو حیا کرو
خبر دادا تاسو څه وایئ خپل پښتنو ملګرو له نه جی پښتنو ملګرو ته همدغه وایو چې کم انسان په پښتنو کې امن غواړي چې کم دی صبغت الله چې صبغت چې کم دی عبدالی ڈی آئی جی چې کم دی عبدالرزاق ڈی ایس پی قاتلان غواړي نو هغه سره بمدا بالکل چې کم دی روزی پشان د خلکو سره چدې اتل شهیدانی ورکړی دی هغه من وړي هغه سره بلدا سې کیږي بالکل مونږ تیار یو مونږ تیار یو راځي چې دا کله ته وته راځي دا نو په ټولو ته خاص کو چې امن به غواړو بالکل غیر قانونیت او لا قانونیت باندې کو او په دې کې به حوصله نه بیرو زنه پیګه ما چې ما بس انت بوزي کب زته مې بوله بس ته لار مې ته پټلار نه ویډیو کوم چې کم زته مې بوزي نو دا مسله نشته نو پرابلم منو خپل از خپل پلان نه ویډیو کوم کما ور سره بوزي مام ور سره بوزا نو بنګ خبر ال پختو د پختونخوا پولیس او دغه شهیدانو دا دا اس کی خوشیت کور بالکل دغه پرکړې مزګي زما هیر نه بالکل دا مرګرو ډاکټر سید عالم دا پیښور نه گرفتار کو خپل کور نه خپل کور نه گرفتار کو دا ټول نفری راغلی دا دی پسې تا تاسو کتی شي احسان الله احسان هم دسی ګرځي او دا دامن غختون کې ډاکټر سید عالم میسود گرفتار کو د خپل کور نه اعتباد فیس سکس نه دا تاسو کتی شي دا ډیره غټه نفری راغلی دا او دی زینه ډاکټر سید عالم میسود گرفتار کو اوس مونږ ته پتی دا هر چرته دا کمی تانی ته بوزي مونږ ته لګدا وای تاسو تاسو شرم کرو حیا کرو شرم کرو حیا کرو شرم کرو حیا کرو شرم کرو حیا کرو خبر دادا تاسو څه وایئ خپل پښتنو ملګرو له نه جی پښتنو ملګرو ته همدغه وایو چې کم انسان په پښتنو کې امن غواړي چې کم دی صبغت الله چې صبغت چې کم دی عبدالی ڈی آئی جی چې کم دی عبدالرزاق ڈی ایس پی قاتلان غواړي نو هغه سره بمدا بالکل چې کم دی روزی پشان د خلکو سره چې دا اتل شهیدانی ورکړی دی هغه من وړي هغه سره بلدا سې کیږي بالکل مونږ تیار یو مونږ تیار یو راځي چې دا کله ته وته راځي دا نو په ټولو ته خاص کو چې امن به غواړو بالکل غیر قانونیت او لا قانونیت باندې کو او
پدے کے بعد حوصلہ نہ پیڑ زنہ پی گما چھ ما بسنت بوجی گہ کب زتہ میں بولے بستے پلار میں ز پلار نے ویڈیو کوما چھ کم زتہ میں بوجی نو دا مسئلہ نشتا نو پرابلم منو از خپل پلار نے ویڈیو کوم کما ور سره بوزے مام ور سره بوزا نو بنگ خبر ال پختون د پختونخوا پولیس او دغه شهیدانو دا دا اس پی خوشیت کور بالکل دغه پرکړی مسغی زما هیر نه دا مرګرو ڈاکٹر سید عالم دا پیښور نه گرفتار کو خپل کور نه خپل کور نه گرفتار کو دا ټول نفری راغلی دا دی پسې دا تاسو کتی شي احسان الله احسان هم دسی ګرځي او دا دامن غختون کې ڈاکٹر سید عالم میسود گرفتار کو د خپل کور نه اعتباد فیس سکس نه دا تاسو کتی شي دا ډیره غټه نفری راغلی دا او دی ځینې ڈاکٹر سید عالم میسود گرفتار کو اس مونږ ته پتی دا به هر چرته دا کمی تاڼی ته بوزي مونږ ته لګدا وای تاسو تاسو شرم کرو حیا کرو شرم کرو حیا کرو شرم کرو حیا کرو شرم کرو حیا کرو خبر دا سوچی رہا تھی تاسو سب وای خپل پختنو مرګر الله نه جی پختنو مرګر ته همدغه وایو چې کم انسان په پختنو کې امن غواړي کم دے سبغت اللہ چھ سبغت چھ کم دے عبدالیر ڈی آئی جی چھ کم دے عبدالرزاق ڈی ایس پی قتلہ مواری نو اخیر سر بندہ ہے بلکل چرا دے چھ کم دے نوزیر پشان دے خلق سارا چھ دے اطلع شہیدانی ورکڑی دی آخا من واری اگو سر بندہ سے کی جی بلکل مم تیار ہے جی مم تیار ہے جی رازہ جی دا کم دیتا ہوتا رازہ جی دا نو پختانو دیتا خواست کو چھے امن بغوارو بلکل غیر قانونیت تو اللہ قانونیت با نکو او پا دیکھئے با حوصلہ نہ بیڑو زنب پہ گما چھے ما بس انتا بوزی گا کم زتا میں بوزی بولے بستے پلار میں ازا پلار نے ویڈیو کو ما چھے کم زتا میں بوزی نو دا مسئلہ رشتا نو پرابلم منو ازا پلار نے ویڈیو کو کم ما ور سارے بوزے مام ور سارے بوزا نو بنگ خبر ال پختونخوا پولیس او دغه شهیدانو دا دا اس پی خوشیت کور بالکل دغه پرکړی مسغی زما هیر نه دا مرګرو ڈاکٹر سید عالم دا پیښور نه گرفتار کو خپل کور نه خپل کور نه گرفتار کو دا ټول نفری راغلی دا دی پسې دا تاسو کتی شي احسان الله احسان هم دسی ګرځي او دا دامن غختون کې ڈاکٹر سید عالم میسود گرفتار کو د خپل کور نه اعتباد فیس سکس نه دا تاسو کتی شي دا ډیره غټه نفری راغلی دا او دی ځینې ڈاکٹر سید عالم میسود گرفتار کو اس مونږ ته پتی دا به هر چرته دا کمی تاڼی ته بوزي مونږ ته لګدا وای تاسو تاسو شرم کرو حیا کرو شرم کرو حیا کرو شرم کرو حیا کرو شرم کرو حیا کرو
خبر دادا یار بھائی جی